په چپرهار ولسوالۍ کې د کرنې او مالدارۍ انسټیټیوټ چې دوه کاله پخوا یې د ودانۍ د جوړېدو چارې بشپړې شوې دي، بېرته د له منځه تلو په حال کې دي. د دې سیمې اوسېدونکي وایي پخوا په دې سیمه وسلوالو مخالفینو ولکه لرله، خو اوس دلته امنیتي ځواکونه میشت دي، خو لا هم د یاد انسټیټیوټ چارې نیمګړې دي. سره د دې نم چې ډېر زیات تخریب شوی دی، اشادار یو کړکۍ دروازې ټول کوم شیان تختی ټول غیر فعال شوي دي، سامانونه له منځه تللي دي، وړل شوي دي، چور شوي. زموږ د دولت د مشرانو نه دا تقاضا ده چې زموږ دغه انسټیټیوټ افتتاح وکړي او بیرته پیدا کار رغونه پی شروع کړي. د چپرهار ولسوالۍ د کرنې او مالدارۍ انسټیټیوټ امیر عبدالجان صدیقي وای د یاد انسټیټیوټ د ودانۍ چارې د امنیتي ستونزو له امله له منځه تللي او تر څنګ په دغه انسټیټیوټ کې لا هم ځینې چارې نیمګړې دي. احاطه دي جوړه شي، همدارنګه د ضرورت دپاره کوم چې موږ ضرورتونه هلته لرو چې هغه پوره شو، موږ تک ته آمده یو. ای زموږ نور مشکل نشته هلته، دې چې زموږ د تدریس دپاره هیڅ زمینه برابره نه ده. که څه هم د چپرهار ولسوالۍ ولسوال محمد صدیق دولتزی په دې ولسوالۍ کې د 80% امنیت ډاډ ورکوي او زیاتوي چې د یاد انسټیټیوټ موضوع یې د لوړو مقاماتو سره شریکه کړې ده. کوشش به دا وکړو چې هغه انسټیټیوټ که مشکل چې پکې ده، که ترمیم ته ضرورت ده، ترمیم به د خیره د مقامات خوا نه پیشنهاد ورته کړی یم، ورته وبیم که هم به ترمیم وکړو، هم به د خیره انسټیټیوټ راتلونکي کې انتقال کړو او خپله د انسټیټیوټ څخه اصل پسلو کې امن ده. په دې چې اوس موږ دلته دایمي پوستې اچولي دي او د چاپیریال وضعیت 80% امن ده، او کوشش دا کوو چې د خیر دانونه هم په امن کې کړو. ننګرهار کې د تخنیکي او مسلکي زده کړو امیرت غړي وای په چپرهار ولسوالۍ کې د کرنې او مالداري انسټیټیوټ د امنیتي ستونزو له امله نیمګړی پاتې دی. کوم ساحې تخریب شوي دي، انشاءالله هغه به تر بیرته موږ ترمیم کړو، خو په هغه صورت کې چې هلته امنیتي وضع ښه شي. کله ناکله داسې کیږي چې امنیتي ځواکونه راځي زمونږ په انسټیټیوټ شاوخوا مستقر کیږي، نو بیا چې کله په تدریسي بهیر کې امنیتي ځواکونه راځي نو دا د اخلال سره مخامخ کیږي. دا په چپرهار ولسوالۍ کې د کرنې او مالدارۍ مرکزي انسټیټیوټ دی چې له کلونو جګړو او جنګونو وروسته اوسنی وضعیت په دې حال دی. دلته ځایي اوسیدونکي وایي چې دغه انسټیټیوټ لا هم افتتاح شوی نه دی او ګټې اخیستنې ته نه دی سپارل شوی. دوی وایي که چېرته د دې انسټیټیوټ غم ونه خوړل شي او د دغه ودانۍ بیا ترمیم ونه شي، نو لرې نه ده چې دغه ودانۍ به په بشپړ ډول له منځه لاړه شي. نظام احمد خاکسار، انعکاس رادیو ټلویزیون، د چپرهار ولسوالۍ.